ذبیح الله مجاهد وای یو شمیر هیوادونو اقدایی سیاست غوره کړی. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد له رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې افغانستان د رسمیت پیژندنې ټول شرطونه پوره کړي، خو یو شمیر هیوادونه په دې برخه کې اقدایی چلند کوي. مجاهد وایي اوسمهال هم افغانستان له ګڼو هیوادونو سره په سیاسي او اقتصادي برخو کې رسمي تعامل لري او دا تعاملات لا د پرمختګ په حال کې دي. د رسمیت پیژندلو لپاره اسلامي امارت ټول هغه شرطونه پوره کړي چې د یوه هیواد په رسمیت پیژندلو لپاره اړین دي. له بده مرغه ځینې هغه هیوادونه چې په افغانستان کې ماتې وخوړه او له افغانستانه په شرکت سره ووتل، هغوی د عقدې او کینې له مخې چې لا یې هم له افغانستان سره لري، داسې ناسم سیاستونه او ناسمې پالیسۍ اعمالوي او نور هیوادونه او سازمانونه هم له دې منع کوي چې له افغانستان سره تعامل ولري، خو دا بریالۍ لار نه ده او دا د ناکامو تجربو تکرار دی. دا څرګندونې داسې مهال مطرح کیږي چې تازه د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی د ایران په رسمي بلنه هغه هیواد ته سفر کړی او د فلسطین په اړه په لوړ رتبه سیاسي او مشورتي کنفرانس کې ګډون کوي. د چارو کارپوهان دغه بلنه هم د پام وړ پرمختګ بولي او جتوي له دې ښکاري چې د افغانستان نظر او دریز په سیمه او نړۍ کې مهم دی. د سیاسي چارو شنونکي عزیز تانکزی وایي داسې ناستې او کنفرانسونه له نورو هیوادونو سره د اړیکو پراخولو او د افغانستان د لاسته راوړنو بیانولو لپاره ښه فرصتونه دي. د افغانستان استازی به هلته د نورو هیوادونو له استازو سره ګوري، هغوی ته به قناعت ورکوي، هغوی به خپل ملاتړ ته هڅوي. متکی به هلته د افغانستان یو ښه تصویر وړاندې کړي. عامل منفعه پروژې چې روانې دي په اقتصادي برخه کې پرمختګونه او سراسري امنیت د لاسته راوړنو ښې بېلګې دي چې متکی به یې هلته وړاندې کړي. د سیاسي چارو بل شنونکی شیر حسن حسن وایي چې د رسمیت پیژندلو لپاره د نجونو او ښځو د زده کړو او کار د خلکو سیاسي او مدني ازادۍ او ځینې نورې ستونزې شته چې باید حل شي. زه باور لرم چې که دغه نیمګړتیاوې پوره کړي، په ځانګړې توګه د بشري حقونو په برخه کې چې د نړیوالې ټولنې یوه لویه غوښتنه ده، نور ډیر کارونه دې ته نږدې شوي چې افغانستان په نړیواله ټولنه کې د یو سیال هیواد په توګه وپیژندل شي. دا په داسې حال کې ده چې په ډیرو هیوادونو کې د افغانستان سفارتونه فعال دي او دغه راز د ګڼو هیوادونو سفارتونه او سیاسي استازولۍ په افغانستان کې فعالې دي او ډیپلوماتان هم پکې حضور لري، خو لا هم څنګه چې لازمه ده نړۍ له افغانستان سره سیاسي تعامل نه لري.